قدرمنو محصلانو، غوښتنه مې دا ده چې تاسې خیالي درسونه ونه وایاست. کوشش دا وکړئ چې یو پلار دې په پوهنتون کې داخله راغله، شامل شوې، بیا دا مه کوئ چې 5 ورځې غیر حاضر یې، 10 ورځې غیر حاضر یې، میاشت غیر حاضر یې، کوشش نه کوئ. او بیا په اخر د کال کې چې کله چې استاد محروموي، بیا چې شکایت دا یي چې ولا ما ته خو دا مشکل راپېښ شو، دا عذر راپېښ شو. ځکه دا غیر حاضري د دې نتیجه دا ده چې ستا علمي سویه به ډېره ټیټه راځي. که ته انجینر وې، که ته ډاکټر وې، که ته زراعت والا وې، که ته په بله رشته کې وې، چې کله فارغه کېږې ډېر په ټیټ کیفیت کې به او یا به مطلق په هغه فن کې مهارت نه لرې، خو پر تا به د انجینر صاحب نوم یادېږي. په دغه انجینرۍ کې ته د دې ملت خدمت بیا نه شې کولی. نو غوښتنه مو دا ده چې تاسې حاضري د کتاب مطالعه د استاد څخه زده کړه، دې ته باید ژمن پاتې شئ قدرمنو ځوانانو. او دا عذر د چا سره نه منم چې زه مجاهد یم، په پلانکي ځای کې وظیفه لرم، یا زه د پلانکي حاجي صاحب زوی یم، یا د پلانکي تجار زوی یم. دا عذرونه چې څوک موږ ته نه وایي. د هر چا احترام پر خپل ځای دی، خو دا د علم احترام دی چې ته دلته حاضري وکړې، دوامداره پاتې شي په خپل پوهنتون کې. دا کمزوري باید ونه کړي زموږ محصلین ورونه، دغه کیفیت باید را سره مراعات کړي.